ولی د مودو له راهیسې د داعش او طالب ترمنځ جګړه روانه وه چې په نتیجه کې طالبان خپلې ساحې داعش ته پرېښودې او له امله یې ډېر زموږ ملکي وګړي مهاجر شول او موږ هغوی ته ابتدایه کومکونه کړي دي او د هغه نه را په دې په هڅه کې یو چې دوی ته بېرته زمینه د برګشت مساعده کړو. نو همدا و چې نن شپه د ګډو عملیاتو په نتیجه کې چې دوه هوایي ضربې وارد کړي دي په نتیجه کې درې څلوېښت داعش وژل شوي دي او همدارنګه موږ زمینی توپچي عملیات هم د اردو ملي لخوا شوي دي چې تقریبا پنځه شپږ په دې کې هم وژل شوي دي. موږ هره ورځ په دې هڅه کې یو چې دغه منطقې چې اوس د داعش په تصرف کې دي چې هره ورځ موږ دوی عملیات وکړو تصفیوي او زمینه د هغه ورته مساعده کړو.